Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows. دا زمونږه تیرا علاقه ده، ډېره پسمنده علاقه ده او ډېره ښکلې یخه علاقه ده. و دې ته چې کوم دي خپل چکریان راځي د چکر دپاره، په دې کې چې کوم دي اوس ښه امن دي، ښه ښکلې دي، امن برقرار پوه شوې. دلته اوس چکریان راځي، دا زما هوټل دی پوه شوې، څومره هوټل هغه دی پوه شوې. دلته چکریان راځي زما نه د هوټل نه پوه شوې، پور هغه کېږي. نو مهرباني کرکې پوه شوې چې دې علاقې ته دا پوه شوې چې کوم دي ښه په اخلاص زړه سره او ښه په مینه محبت سره او ښه په مینه هغه سره پوه شوې، دا راځي او دلته دا علاقه انجوای کوي. نو په دې کې ډېره یخه او ډېره ښکلې او ډېره زبردست هوا ده پوه شوې. اوس کوزی چې کوم کوزی علاقې دي، پېښور علاقې شوې، نو دې کې اوس ګرمې دي. کوټ علاقې شوې دې کې ګرمې دي، دریا علاقې شوې دې کې ګرمې دي. نو دا علاقه چې کومه ده، ښه ښکلې پسمنده ښه یخه علاقه ده او دې امن دی پکې، ښه پورا برقرار امن دی پکې. په دې کې چې کوم دی هر سړی له امن دی، دا هم نشته پوه شوې چې دا پېښورې دی، دا پرېدې دی، دا بل قوم والا دی، دا بل قوم والا دی. دې کې چې څومره پښتانه دي، دوته چې څومره غریب مونږ پاکستانیان دي، دوته ټولو له پکې برقرار امن دی. زما نوم دی محمد شیر، زه دې هوټل کې کار کوم. دا سران ټاپ سر دی، برکمبرخیل تیرا افریدی. او دې کې کانم ښه سیوا ملاویږي، هر څه رهایش والا ځایم شته دی، خلک هم ښه ډېر راځي چکروله. او اوس هم ماشاءالله خلک راځي، علاقه هم ښه خوبصورت ده او برانونه هم ښه ښایسته ټیم په ټیم کېږي. اوبه هېڅ تکلیف هم نشته دی، هر څه ملاویږي. سستاسو په زړه وي، سستاسو زړه غواړي هغه به انشاءالله ملاویږي. والسلام.